حماس او په منځني ختیځ کې رسنۍ وایي چې د اسرایلو د ډرون په بریډ کې د حماس دلې یو جګپړه غړه صالح العراوري و جل شو و ده بریډ د سیشن بپورز بی د بیروت د مشرقي پسيمه کې شوه چې د حزب الله دلې غړي پکې فعال دي د لبنان د دولتي خبري اجانس د راپور پر بنسټ په پیښه کې د العراوري په شمول شپاکتنه و جل شو و دي بكل معاني الفخر والاعتزاز موند په یار ایمان او دغه مقاومت لمخ چې د شېدان الدولاره ته دوام ورکوي په کور دیننه او بهر د خپل فلسطینی ول سره خپل خپګان او ورڅرګندو د حزب الله لمشر سید حسن نصر الله خبرداروي ورکړه چې په لبنان کې به د حماس دولي پر مشان وباندې د اسرایل د هر ډول بریټ غاچ اخلي د اسرایل پاوز د دغه غواخ پر د تفسیر کولو نه ډډه کړیده نوڅه لائنات په صورتو <applause> بروره د څنګه چې په لامیه کې یادونه کړی زه به غواړم چې تاسو جواب ورکړم چې دلته او یا په نورو ځایونو کې اوریدل شي <applause> وي مونږ له پیل نه د حماس پر ضد په جګړه باندې متمرکز <متبع> یو او د کار ته دوام ورکو دا په وخت کې به مونږ خپل خلکو ته لازم لارښوونه وکړو مونږ غرما ماخا او سهار خپل لارښوونه مشخصو او بدلوې ال اراوري د حماس د پوزیشن angle بنسټګر څخګنل کېد او یو محل په لوی دي زغاړه کې د دغړې له پوزي مشرو جینو رسنوي او هاغه د حماز د ل دویم لوی مشريات کړه ده <تصفح> <تصفح> دا وترور چې پتراتسکی راهبرانو وجه ل شو لکه څنګه چې ویني مونګ دوران او موټرانو په منځ کې ساريو دا د بیروت لپاره ځان رسونو کړه دا عمل ماته د بیروت او لبنان د اشغال په څیر ښکاری د اسرائیل نحنه معودین على موګدې اسرائیل سره آشنا یو د 2018 ګم کال د جولای په جګړه کې دوی د کانو او خلکو ترمنځ توفیر نکاوه سکه هم ورته حالت دی هغه څه چې غزکی وینو خای دلته هم تکرار شي اسرائیل لمړي وزیر بنیاامین نتنياهو د اکتوبر د 2 مینیټې لبریټس خمخ کې هم د الاراوري د وجلو غواخ کړهو امریکا د الاراوري پر سر جایزې خيوه او ویلیو که هرچو دا سیم معلومات ورکړل چې لمخي الاراوري پیدا شي 15 میليون ډالر ورکوي الاراوري او وسوجل شو او خي دا غوژنه په منځني ختیس کې حالات لابسه ترنګل کړی احمد شکیب د امریکا غک واشنگتن